بسم الله الرحمن الرحیم. نن سبا زموږ په دې معاشره کې کینې بغضونه حسدونه ډېر زیات شوي دي. په وړه وړه خبره باندې روریان یو بل ته نقصان رسوي، دوستان په دوستۍ کې یو بل ته نقصان رسوي. دغه رنګې د محلې والا نو کوم بنده ته چې داسې د چا نه یره وي چې دا بنده ماله نقصان راکوي، دغه د نقصان نه د بچ کېدو دپاره ډېر بهترین او مجرب عمل دی چې چاته د چا نه یره وي. دې بنده له پکار دی د لاس په دې ګوتو باندې د دې ګوتې نه شروع کړي کاف ها یا عین صاد، لاس په بندوي، ها میم عین سین قاف، لاس دواړه په موټي کې. دې نه بعد بیا لاس کولو کې وبوي کاف ها یا عین صاد ها میم عین سین قاف، بیا به لاس کولو کې کاف ها یا عین صاد ها میم عین سین قاف. دا مخالف بنده چې کوم طرف ته دغه طرف ته به د الله داسې کولو کې د دې ځای نه والا دې ځای پورې به پوکي وي او لاس به داسې وڅنډي. انشاءالله د څو ورځو پابندۍ سره د دې عمل کولو په وجه باندې کم بنده چې چاله نقصان ورکوي د هغه د نقصان نه به محفوظ وي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.